बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम हम बायोलॉजी KMU CAT 2024 باندې خبره کوو 2023 کې د KMU CAT په اړه کې ما ډېر شی ویډیوز چې هغه ما اپلوډ کړی دي چې کوم امپورټنت MCQs دي هغه ما اپلوډ کړی دي سس کونټر په کې داسې دي چې د MCQs د لاسه دي پاس شي بیا ما د وینا کړی دا چې د MCQs مونږ کتل زموږ پریکټس کې مونږ چې پاس شي یو څه په کې داسې دي چې هغه پاتې شي خو خبره څنګه چا شو چې KMU CAT 2024 مونږ ورته اول خبره کې دا ده چې دې ته تاسو کله الیجیبل نو یاد ساتئ کله چې تاسو نرسینګ کوئ یا د نرسینګ نه علاوه نور کوم میډیکل ډیګریز کوئ لکه زموږ سره ډي پی ټي شو ډاکټر اف فزیکل تھراپي هغه هم په دې ټیسټ باندې کېږي چې چا دا ټیسټ پاس کړو دا غي علاوه نرسینګ شو نور ریډیولوژي انستیزیا کارډیولوژي په دې کې کوم ډیګریز کېږي یا پیتھولوژي اورتوپیډکس یو فیلډ هغه په دې باندې چې کېږي نو چې کله تاسو په دې کې نرسینګ کې یا په دغه ډیګریز لپاره تاسو اډمیشن علي نو ظاهر خبره ده چې تاسو به څه کړئ تاسو به اف اس سی کړئ اف والا اف اس سی والا مطلب دا دی چې اف اس سی تاسو کوي خو هغه څه دی په میډیکل کې په انجینیرینګ کې په میډیکل کې ټیک شو د اف اس سی نو مخکې به تاسو څه کړئ دا غوښنه به تاسو کړئ میټرک نو الیجیبিলিټي خبره څه شو چې تاسو سره اف اس سی ډي سی جی دا ټیسټ الو غوښته کیږي چې د سیکنډ ایئر ریزلټ کې اف اس سی ریزلټ نه راغلی خو دا غي مخکې دا ټیسټ چې دی هغه ارینج کیږي تاسو به د اډمیشن کوئ ټول تاسو ته خو نو الیجیبিলিټي چې دا هغه شو چې تاسو چې اف اس سی چې هغه تاسو کلیر کړئ دا غي لپاره ضروري خبره ده چې تاسو په پوسټ ډیویژن ټیک ده چې په اف اس سی کې تاسو پوسټ ډیویژن د پوسټ ډیویژن مطلب څه دی چې تاسو 60% خامخا که د 60% کمی بیا تاسو داخلي چې هغه ممکن ها اوس دا ټیسټ کله تاسو ورکوي الیجیبিলিټي دا شو د دې لپاره صحیح خبر دا ده چې دې لپاره تاسو بوکس چې تاسو کم وکړي د دې لپاره چې کوم بوکس کوم ام سی کیوز کوم بوکس دي هغه ماخلي کوم نوټس چې هغه ماخلي سیمپل بدا چې کوي چې د کلاس 9 چې کوم بوکس دي د کلاس 10 کلاس 11 او کلاس 12 دغه بوکس په چې تاسو راوخلئ زه چې کوم ام سی کیوز دی لپاره اپلوډ کړی دی اپلوډ کوم دغه ټول ام سی کیوز چې دی د دې بوک نه راځي او چې کوم بوکس تاسو مارکیټ کې علي کوم ام سی کیوز بوک پاکي زیاتره چې جنرال خو یا ساده دی کې ټول سيزونه چې هغه تاسو دغه کتابونو راغستل لکه پاس تاسو خبرو کوم تاسو کلاس 9 کلاس 10 کلاس 11 کلاس 12 کوم بیولوژي بوک چې دی دا تاسو وګورئ د دې بیولوژي بوکس کبر څخه تاسو کورس په سي طریقه باندې سټډي کړئ بیا دا چې کوم ایکسرسایز کی د هغه باخر چې کوم ام سی کیوز دي هغه وګورئ کبر څخه ټول نشي سټډي کولای کوم اهم ټاپک چې دي دا غنه ځان وړي وړي کوېسچن جوړ کړئ دا غنه ځان ام سی کیوز چې دي هغه راوړي لکه ساينټیسټ په کوم څه پیدا شوی دا کارنامه چې د سوا یا د یو سټرکچر دی د سټرکچر کې اهم څه کوم دی یا د پروتین نوم دی یا د هارمون نوم دی یو پروسس کی په کومه طریقه باندې کیږي دا تاسو په دې طریقه باندې سټډي کوئ دا غوښنه علاوه کیمستري شو ټیک شو کیمستري چې دی هغه اهم دی دا غوښنه علاوه فزیکس بیولوژي چې دا ټول زموږ سره راټا مطلب دا د ټول تیوري ده خو کومه کیمستري او فزیکس چې دی نو په دې کې زموږ سره د تیوري علاوه په دې کې پرابلمز دي دا غوښنه علاوه چې په دې کې تیوري دا د لپاره به چې کوم فارمولاز دي هغه فارمولا چې هغه تاسو یادوي چې په پلانکې تیورم یا زموږ چې پرابلم راغلی لپاره کوم فارمولا ده نو دغه فارمولې په اړه تاسو شروع وکړئ چې یو خالي پاڼه راوالي په اولنی چپټر کې څونه فارمولې دي هغه ولیکئ په دویمي چپټر کې څونه فارمولې دي هغه ولیکئ په درېمي کې نو د دې سره ټول فارمولې تاسو مخکې چې دی هغه راشي کبر چې دا ایکسرسایز په اخر کې کوم پرابلم دي هغه تاسو ضرور وګورئ دا اوس مله تاسو شروع کړئ د نرسینګ شوقیانې د ورځې 1 2 3 4 5 پرابلم چې هغه تاسو کوی پریکټس کوئ چې دا څه چې دی هغه تاسو ته یاد شي ها د دې نه علاوه چې کوم انګلیش دی انګلیش بوکس نو خو انګلیش کې چې کوم ګرامر دی ټیک ده چې پرس تاسو پریکټس وکړو په ناون باندې ټیک ده واسه تاسو وایي چې آیا زما ناون باندې په هیم وکنه نو تاسو خپل انګلیش کتابونه راولئ د هغه سبقونو په اخر کې چې ایکسرسایز یا چې ګرامر بک راوالي پکې ایکسرسایز اکټیویټیز شي ورکړي نو باقي تاسو وګورئ دا اکټیویټیز او ایکسرسایز تاسو حل کولای شئ د دې مطلب دا دی چې په دې نام باندې پوهه دا غوښنه علاوه ورکړي پرونام ټیک شو چې آیت پرونام باندې
parts of speech وګورئ active voice passive voice وګورئ دا غي نه علاوه direct indirect چې دی هغه تاسو خامخا چې ها دا غي نه علاوه کومه څه د اسلامیات خبره کوم نو د اسلامیات پیریډ داسې دی چې دا د کتابو ورچې محدود نه دي څنګه دې لپاره تاسو جنرال اسلامیات چې هغه وګورئ که تاسو کلاس 9 اسلامیات ته وګورئ نو پکې یو سورې انفال ورکړل یو سورې ممتحنه ده سورې احزاب چې علم ورکړل او اکثر د KMU CAT کې دغه الفاظ چې عربی چې کوم الفاظ دي هغه معنی چې دی او کې نه راځي اکثر کم اسلامیات چې د جنرال راځي او اکثر د KMU CAT ټیسټ راشي چې باقي د سره اسلامیات دي نو تاسو چې ځان تیار ساتئ اسلامیات چې تاسو جنرال وګورئ مطلب دا دی چې څنګه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې د لایف چې هغه سړي کوي مطلب دا دی چې د 200 زامنو سو لوريانې بیبيانې سو د هغوی چې کوم نومونه دي هغه به تاسو ته یادي کومې اهمې واقعې چې دي لکه فتح مکه چې دا کله شو حج کله فرض شو مونځ کله فرض شو تیر شو داسې کوم غزوات چې دي چې هغه به کوم تاریخونه باندې چې هغه شوي دي دا یو میاشتې کار نه دی که د وس نه تاسو کار شروع کړئ دا ټیسټ چې بیا کله یي نه هغه وخت پورې تاسو زویم چې تاسو مکمل کورس چې دی هغه تاسو چې دی کور کړئ ٹھیک ده دا غي نه او پاک سټډي څه نه هم څه چې دی پاک سټډي خدا له ګران هم دي ګران څه دی چې په دې کې چې کم د غیره تاریخونه ورکړي لکه پر اساس تاسو ته پوښتنه چې 23 مارچ دی ولې پیښ شو او دا غي جوابونه چې دی په یو لفظ کې ورکړي او څلور جوابونه دا تاسو ته څنګه یادېږي ټیک ده یا چې نهرو ریپورت کله پیښ شو میثاق الکترون شین وفات په کوم ځای کې شو او د دې تجدید تاریخ ته نو پاکستان کې چې تاسو دا څه چې دی هغه وګورئ ټیک ده خو په دې ټیسټ کې ضروری ده چې تاسو کم از کم 75 نواله د 80% پورې چې دی 80% تاسو په دې ټیسټ کې چې وایي دا یو څه ده چې زیاتره خلک چې میډیکل طرف ته راځي خاص کر چې نرسنګ طرف ته راځي یا د نرسنګ علاوه چې نور کوم فیلډونه دي لکه زه ما چې پیتالوژي کوم لیبارټري کوم ټیسټونه وغیرہ چې عام روټین دي دغه طرف ته خلک ځي ریډیالوژي کوم چې سټي سکین کوي کوم چې ایکس رے کوي الټراساوند کوي دا کوم څه ریډیالوژي ده نو زیاتره خلک چې دې طرف ته راځي په دې باندې ګډ چې ډېر زیات دي ګډ ډېر زیات دي مطلب دا دی کمپټیشن ډېر زیات شي نو دې لپاره چې تیاری وکړ دې لکه زموږ چې لپاره لیونی کس په شان تیاری وکړ دې چې ستا ټمپریچر 102 103 ټمپریچر استا دا چې ستر تړلې ستا سترګونه چې وخت بیږي او ته دې چې کار کوي نو په هغه طریقه باندې چې 80% چې هغه استای شي کبره سره 1% کم راشي بیا د نرس دی علاوه تاسو په نور فیلډونو کې چې تاسو ایډمیشن چې هغه استای شي هو د دې لپاره میدانجین کوم نه میدانجین د لپاره چې تاسو ټیسټ په مختلفو ډیسټریکټ کې د دې ټیسټ چې هغه استای کیږي لکه سواد کې د دې ټیسټ په مختلفو ځایونو کې د دې په ګراوند کې یا په کالج کې تاسو د دې ټیسټ استای شي خو ضروري سره دا کوم سبجیکټ چې دی دا تاسو وګورئ کم کلاس 9 کیمستري 10 کیمستري کلاس 11 کلاس دا ګران نه ده په دې کې باندې چې پرې راشي ډېر زیات اسانه په یو ورځ کې یو چپټر چې کور کیږي نو تاسو دا ټارګټ کړئ چې آی مدروس کې یو چپټر ختموم په سلورز کې ختموم کبر تاسو چې ټیوشن نشي کولای نو نیټ چې راځي سره چې د کوم ټیچر نه وایي هغه یو په سرچ کوي ټاپک ورکوي که اردو کوي اردو لیکي که پښتو کوي که پښتو لیکي هغه ټاپک چې ګوري کله چې تاسو ټاپک ګوري نو هغه ځان وړي شي شي راوځي دا هغه ځان چې ام سی کیو راوځي نو دا ټاپک چې تاسو په ډیر زیات چې دی اسانه کوشش وکړئ که شوق یو نرسنګ وایي نو دا KMU CAT ودا سو 2024 باندې کې کله چې دا 2024 کې دا ټیسټ چې د اف ای سی د ریزلټ نه مخکې دا ټیسټ چې دا به استه کی نور پتا شو دا چې تاسو چې سونه چې په وګ کې سونه چې په وچو او دې چې سونه ام سی کیو چې کوشش کوم چې د ورځې دا غواره یو ویډیو خامخا اپلوډ کړم د 15 چې تاسو باندې زده د 15 نمبر شو په اشاریو کې خلک دیو بل چې وړاندې مستقیږي کوشش کوی ته راوړو کې یو حد نرس چې جوړ شي خلکو خدمت چې کوي پیسې هم غټه سکیل چې هم ساتي ثانک یو